چې حضور علیه السلام مبارک به داسې روانو لکه چې د اوچت زینا په ښکته راکوزیږي، په داسې طریقه به نبی کریم علیه السلام به تیز تیز روانو. الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی خیر خلقه محمد وآله واصحابه اجمعین. شمائل الترمذی د امام ترمذی رحمه الله کتاب دا غینه منګه د نبی علیه السلام شکل صورت د نبی علیه السلام مبارک ګرځیدل، د نبی علیه السلام پاسیدل کې ناستل، د نبی علیه السلام حلیه مبارکه دا غي تذکره کوله. یو حدیث هغه شوی و، دا دویم حدیث تاسو مخې ته پیش کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. امام ترمذی رحمه الله فرمائی قال حدثنا حمید بن مسعدة البصری قال حدثنا عبد الوهاب الثقفی عن حمید عن انس بن مالک رضی الله تعالی عنه قال كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم ربعة وليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم وكان شعره ليس بجعد ولا سبط أسمر اللون إذا مشى يتكفأ. دا روایت د حضرت انس رضی الله تعالی عنه نه دی، لکه څنګه چې مخکنی روایت د حضرت انس رضی الله تعالی عنه نه. قال د حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمای کان رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم ربعة، چې نبی علیه السلام مبارک درمیانه قد والو، وليس بالطویل ولا بالقصیر، نخو نبی علیه السلام مبارک ډیر دنګو، ولا بالقصیر اور نه نبی علیه السلام مبارک ډیر چیت قد والو. حسن الجسم، د نبی علیه السلام مبارک خوبصورت اور دغه رنگ خیسته جسم والو. وکان شعره لیس بجعد ولا سبط، د نبی علیه السلام ویخته مبارک ډیر گونجینو، ولا سبط اور نه د نبی علیه السلام ویخته مبارک هغه بالکل سیدو. اسمر اللون، نبی علیه السلام غنم رنگیو، یعنی داسې نه وه چې نبی علیه السلام مبارک بالکل غنم رنگیو، داسې نه وه. دې وجې نه مخکني حدیث کې چې منګه د ولا بالآدم ترجمه کړې وه، نو هلته موږ دا ترجمه کړې وه چې حضور اقدس صلی الله تعالی علیه وسلم ډیر زیات غنم رنګي نو، یعنی غنم رنګي وو خو ډیر زیات غنم رنګي نو چې په هغې سره هغه چمک دمک اور د مخ هغه رونق هغه ختم شي، داسې نو. اور فرمای اذا مشا، کله چې به نبی علیه السلام مبارک روانو، یتکفأ، نو نبی علیه السلام به مخې طرف ته مایلو، مخې طرف ته به نبی علیه السلام مایلو. شارحینو حضراتو د دې یتکفأ لفظ درې معنی بیان کړي دي. نمبر 1 یتکفأ چې حضور اقدس صلی الله تعالی علیه وسلم بکل روانو، یتکفأ نو نبی علیه السلام با تیز تیز روانو. دویم یتکفأ چې حضور علیه السلام بکل روان وو نو مخې طرف ته مایل وو او روان بو، لکه څنګه چې د بل روایت نه معلومیږي چې حضور علیه السلام مبارک به داسې روانو لکه چې د اوچت زینا په ښکته راکوزیږي، په داسې طریقه به نبی کریم علیه السلام ګرځېده.